دو حضور علیہ السلام پس حق او پس سچ پی جندل زما استاد تا خدای دس پیغمبر را کرے زما دے پا خدای قسمی که دو دنیا طول پہلوانان یو طرف تشید آغا مقابل نشی کولی کولی شی ولی آغا پہلوان چراغ ورتے ویل ما سر مقابلہ وکا او دے مبارک ورگے او چی ورگے چراہوی نہیں ہوا سنو میدہ رکانا او چراو چتی کورا پزمکی راو وی زما خپل خویا شو ویل بیا راشا خو چې بیا راغی چې بیا یې اوچت کړه لکه غونډس کې بیا په دې ځمکه راووت وی زما خو خیال نو چې تاسو راګیر کړم وی بیا راشا خو چې بیا راغی چې اوچت یې کړه په دې ځمکې ووو نو محمد رسول الله نه قربان شم دا خپل دا ګونډې پیجی خدا ویل رکانا هغه ورته لاندې نه وی قربان یا رسول الله کافران ورته ډېر څه منلي وو مال دولت ښځې هر څه ورته یې ویل خپه خو دې خوېدلې نه ده وی نه جي وی اچانک خو مې نه نیولې وی نه وی سر خیال دے وی لا الہ الا اللہ لا الہ الا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم